دیرش بوا آئی کی اس پورا دا پنزوس روپو زیادوالی دا ڈریورانو ہم راوستو آگی وی چی یو ٹیکس ہونے وی ٹی ایم اے والا خپل ٹیکس آلی دا روٹ پر مٹ خپل ٹیکس وی او دا غین علاوہ دل مور وادر دے پاکی بیل آرنی وخی ورے دے پاکی گن تا کٹ کام اینکا سخانے کرو ز جی شکریہ په پیښور کې خوستا روډ جوړیږي لګیا دا ورو منیکور دګیږي او ډیر ضرب کمپلیټ شي تو سټولو ته بودغه ډیر ضرب مغه په مو دغونه منډه پاک تر اغلا ہے مدد تم شانو شول جلوی موکڑے دست آدم مور آدم مور کرمی میں شباد رشید کے ساتھ نزید بھٹی ایروے نیوز لاہور اپنی محبت کا اظہار کرتے نظر آ رہے ہیں جی